سلامونه قدرمنو کتونکو خالد خان مومند ما او سرخار پیښور کرنل شیرخان سټیډیم کې دا وخت موجود یم دلته د 6 ستمبر یوم دفاع او شودای پاکستان ورس پاتله د پاک فوج لخوا یو ډیر لوی دستور تابع شوی دا په دغه دستور کې سره وان دي کم قسم ملي دي کم سټالونه لګي دلی دي عوام چې کم راغلي دي په خصوصي توګه سټوډنټس راغلي دي طالب علمان راغلي د مختلفو سیمونه دوی سره خبرې طریقو دغه سټالونه په ټول تاسو ته خایو او دا پوره میله چې کوم اوس لږه شیبه پس به شروع کیږي په دې کې د جازونو کرتبونه دغه شانتي د فورسز مختلف مقابلی دي د نور داسې ګڼ شمیر مقابلی دغه ټول به تاسو ته خایو موږ سره اوسئ شهباز کی آسمان پہ یہ پرواز دیکھیے راغلی یو د آرمی طرف نه یو 6 سپتمبر فنکشن او ډیر بهترین طریقې سره ارګنایز کړی دی موږ د آرمی اکوپمنټس وکړه ډیر بهترین اکوپمنټس دي چې کوم اینټیک دی لباسونه دي کوم اینټیک لباسونه دي چې کوم ماډرن دي چې کوم اینټیک اکوپمنټس دي ماډرن اکوپمنټس دي هر څه ډیر بهترین طریقې سره ډسپلی کړو د ایئرکرافټس نوالي سبمرینس پورې هر څه چې کوم ډیر بهترین او ډیر خولي فیسینیټنګ وو او موږ ډیر انجوای کوو موږ دا سیزنه پہلے نه ځلو کته ایون وام لاس کې مو هغه شته یوز موګه نو ډیر خوند یو کو او په لنی ځل مو دونه آرمی د نږدېونه ولیدا د دې پروګرام د ټولو نګه ډفې دا به حیثیت یو ځمیدار شهري مونږ ته دا پته لګي چې په ملک کې د امن لپاره کمې هلې ځلې کیږي او د امن لپاره کم مهنت کیږي هغه مهنت کمې طریقې سره ورکړې کیږي او هغه په څومره قرباني قربانو نه باز د مونږ چې کم امن دی هغه مینټین کیږي نو دا هغه احساس مونږ د دې پترو شو اوورال ایونت ډیر زیات خدای لکه چې دا د سونا مظاهره او سو شو ډیر زیات انجویبل او ډیر نوې سونه داسې چې کوم مونږه نارملی مونږه ته پته نه دی باره کې را لا پتاو چلی دا اور ایون چې دا دا اوس چې کوم دا اس اس جی چې کوم مظاهره کوي ته یو از بیسټ اف ال کنا هغه لکه نور مطابق دی چې ډیر بهترین کارو کو د 6 ستمبر یوم دفاع رس د نن او هغه باره کې چې د نن دای دا ټول ایونت اورګنایز کړي مختلف کیمپس او ایئر ډیفنس والا کیمپ ته او د هډ کوارټر انجینیرینګ والا میډیکل والا زچ دې کم کیمپ کې هم هغه دې ټایم چې د نو اف سی نارث والا کیمپ ته دلته کې چې د نو زمونږ اف سی والو ټول کلچر ریپرزینټ شوی دی چې څنګه اف سی والو چې د نو زمونږ کنټری ته کنټریبیوشن کړی دی څنګه چې د نو شروع شوی او څنګه بیا ماډرن ایرا ته راغلی دی فوډ کلچر هم کولی شوی دی نو کلچر دلته کې ډیره مزه را روان د ډیر ښه ایونت ده بهر ډیمونستریشن هم کیږي او کلچرل ډانس هم د ایخي دي په خټک ډانس ته او نور ټول دي ایونٹو شو جی ډیر زبردست او ما خو تقریبا الموسو 25 سال بعد اٹینڈ کو د 6 ستمبر نو خو خلق ما او کته سټوډنټس سکولز کالجز ټیچر الکان راغلی ځوانان چې سونه یو خپل ایونٹو جی او زمو خپل فوج دې موږ فخر کو جی سینسر پاکستان نیوی میں سب میرین فورس میں ڈیوٹی کرتا ہوں آج ہم ادھر 6 ستمبر کے ریلیٹڈ اکٹھے ہوئے ہیں ہم اپنے کچھ سمرین کے سیمپل اور وہ جو ہے نا ڈمیز لے کے آئے ہیں جہاز کی میں آپ کو ان کے بارے میں آج بتاؤں گا ہمارے پاس پہلے 1964 میں ہم سمرین سروس پاکستان نیوی نے شروع کی شروع میں 1965 اور 71 کی جنگ میں پاکستان کی سمرین سروس نے بہت ہی اعلیٰ مشن سر انجام دیے جس میں قابل ذکر آئی این ایس ککری کو ڈبونا اور آئی این ایس کرپان کو بری طرح سے ڈیمیج کرنا ہے اس کے بعد پاکستان نیوی نے بہت آپریشن ایسے کیے ہیں
जिसमें समरीन सर्विस का नाम काबिले सर हैं। फोर्सेस के हम फीमेल जमेल शान बशाना चुकुम दे गवलाड दी वगा चुकुम दे रखल मुल्क तपारा कार के संग चुमुंग खपल मुल्क तपारा खपल मुल्क दिफा के अगर को हिसाख लो और दस नूर जब टूल फीमेल सब फीमेल सवेमा छे तस तुम पकार दी छे तस सुराशी दचा शोक भी चा के जज्बवी सुगवाड़ी मुल्क दिफा के हिसाख सुगवाड़ी और टूल नमस्त खबर छे दे वर्दी के इंसान देर प्राउडली फील के देर से तडीर द फखर खबर है दा स्पेशली उ फीमेल द पारा छे अगा दिस इज सख्त फील तराजी और अगर ब्याह चुकम दे ट्रेनिंग्स के हो ब्याह सर्विस के हो ब्याह मैं सर शाना बशाना चुकम देख पल मुल्क दिफा की दागी पेरेंट्स तपारा यो फखर खबर है दा और आगे तपारा मुझे फखर खबर है। जी ग्रानो कतुन को तासो द 6 सितंबर हवाले सरा दा खंदवर शान दस्तूरों कतला चरते चे गणश मेयर मुकाबले हो शोले स्टालून लगे दली दियो खलक चिकम दी पडेर घट तादाद के रागली दे यकीन च मुंगम तडेर ज्यादा खंद वाखस तो तासो तबे हम दगा वीडियो या दगा मुकाबले चिकम दी बडेर ज्यादा खंदर कड़े द नूर दगा शांते खंदवर प्रोग्रामो न खबरो न लपारा सुनो पख्तूनख्वा सरोसे द अल्लाह पामान।